دغه ځای په شمال سیمو کې میشتو خلکو بی بی سی ته ویلي چې ماشومان یې ورځې ورځې په لوږه تېروي. دغلته نوې نښتې پیل شوي او د مرستې کاروانونه لا هم په منظم ډول ځینو سیمو ته نشي رسېدی. دغه ځای نیمایي نفوس خوراکي توکي نه لري. د ملګرو ملتونو د څو ادارو ارزونکی پلاوی وایي په هرو څلورو کورنیو کې یوه یې داسې حالت کې ده چې پوره خوراکي توکي نه لري. خپله غزه کې سیمو ته نه لاسرسی د دې لامل کیږي چې حالت په سم ډول ونه ارزول شي. تر ټولو زیانمنه سیمه د غزې شمال کې ده. د روانې اونۍ په پیل کې د ملګرو ملتونو د مرستو یو کاروان د اسرائیلو د سمندري ځواکونو په ډزو وویشتل شو. دغلته اسرائیل وایي پیښه څیړي. زموږ د منځني ختیځ خبریاله لوسی ویلیامسن نور تازه جزئیات لري. د جګړې په منځ کې د بقا لپاره جګړه، د یوې بوجۍ وړو او یوې ډبې لوبیا پر سر د سړو داوه. ملګرو ملتونو اندېښنه څرګنده کړې چې د غزې شمال کې به سخت لوږه خپره شي. د مرستو بهیر خورا پڅ دی. په یوولو ورځو کې دا لومړنۍ مرستې دي. پر اسرائیلي ځواکونو د خلکو لویه ګڼه ورټوله ده. هغوی یې د خورولو لپاره ډزې کوي. په شمالي سیمو کې خلک وایي ماشومانو یې په ورځو ورځو ډوډۍ نه ده خوړلې. ځینو سیمو کې له تر ځمکې لاندې نه لیکو خلک اوبه راباسي. موږ د ډبرو پیر ته ستانه شوي یو. دیرش څلوېښت پنځوس زره کاله وړاندې پیر ته موږ اوبه راباسو، په شګو کې یې چاڼوو او د پخلي لپاره یې کاروو. ملګري ملتونه وایي اسرائیلو شمالي سیمو ته تېره میاشت د مرستو رسولو نیمایي لارې تړلې. همدا ده چې په ماشومانو کې خوارځواکي پراخه شوې. کله چې د وړو خبره کیږي اصلا خلک د څارویو خواړه کاروي. آن خلک د څارویو خواړه هم په بازارونو کې نه مومي. تیار خواړه هیڅ بازار کې نشته. څه چې موږ درلودو د همغو شپږو اوو ورځو د اوربند و چې د جګړې لومړیو کې پلی شو او هغه ټولې مرستې چې د غزې شمال ته رسېدلې وې خلاصې شوې. د خوړو نړیوال سازمان وایي اسرائیلي ځواکونو د خوړو رسولو له پنځو څلور لارې تړلې. نه باید لوجستیکي ستونزه وي. موږ په مدیترانې سیمه کې یو. دې سیمه کې پوره خواړه شته چې وپیرل سي او دوه میلیونه وګړي ماړه سي. غزې ترانګه کې د لوږې مخه باید ونیول سي. خبره په لاسرسي کې ده. خبره دا ده چې خلکو ته خواړه ورسول سي. اسرائیل وایي د دې لپاره چې حماس ته تیل او خواړه ونه رسیږي باید دا هر څه کابو کړي. د ځینو اسرائیلي لاریونوالو لپاره دا قانع کوونکې نه ده. دوی لارې تړي چې پر حماس زور راوړي یرغمل شوي کسان آزاد کړي. آن د یرغمل شویو د معاملې خبرو کې احتجاجیان د کلابندۍ غوښتنه کوي. مرستې رسېدا غزه کې د ژوند ژغورل دي، خو دلته دوی وایي دا د حماس د ژوند ژغورلو په معنا ده. د اسرائیلو له پولې درې مایله لرې د غزې ښار اردن روغتون ته اروپایي الوتکې مرستې غورځوي. د کړکیچ حل ګران شوی. پوځي الوتکې پر غزه د الوت پر وخت د ویجاړیو پر سر تیریږي. آن که دوی د بمونو پر ځای مرستې هم رسوي. د لوسی ویلیامسن رپورټ مولیده. سر مارک لوکاک د ملګرو ملتونو د بشر دوستانه چارو او بیړنیو مرستو پخوانی همغږی کوونکی دی او وایي دا د ویرې، بیړې او نهیلیتوب انځورونه دي. حالت د لوسی ویلیامسن له راپوره هم ناوړه دی. هغه خلک چې لا هم پټ دي، درې سوه زره کسان چې د غزې شمال کې پاتې دي، ماشومان، د پاخه عمر کسان او معلولیت لرونکي، هغه کسان چې ډیر ناروغه دي، د مرګ پولې ته نږدې دي، ډیر کمزوري دي او په خوړو پسې نشي وتلی. مرستندوی ادارې د ژوند ژغورلو کې ډیرې تکړه دي، خو دوی یوازې دوو شیانو ته اړتیا لري: پیسې چې خپل کار پرې روان وساتي، او بیا دې خلکو ته د لاسرسي لار. غزه کې اصلي ستونزه اوس دې خلکو ته لاسرسی دی چې اسرائیلي ادارې یې کنټرولوي.
د ملګرو ملتونو د نفوس صندوق په وینا د جګړې په پایل کې په غزه کې 50,000 مندوار خځوي. لاغه وخت رئیس ډیری روغتیایي پاملرنې ته لږ یا هیڅ لاسرسی نه لري. بی بی سی عربی څنګه یو ورځ له یوې قابلې سره تیره کړې چې مجبور شوی و د غزې له شمال وتښتي او جنوب کې خان یونس ته ولاړ شي. همالته اوس د میندو او ماشومانو خدمت کوي. د کار پر لور له خطرونو ډک 15 دقیقې پلی مزل پر لار له وفا سره یې میړه ملتیا کوي. په خوندیتاب او د ماشومانو د زیږون تنظیم فلسطینی اداره کې موږ د میندوارو او لومړی وار میندو ته پاملرنه کوو. د جګړې له پیل راهیسې زرګونه بې ځایه شوو خلکو دلته پناه اخیستې. وفا لومړی بسمه معاینه کوي. خدای دې وساتي. وزن څومره دی؟ تقریبا 3 کیلو. خو سترګې ژیړې دي، ته باید خپلې شیدې ورکړې. دلته د نجونو، هلکانو او سړیانو په ګډون 10 کسان وي. نو ته د شیدو ورکولو لپاره هیڅ کوخی ځای نه لرې؟ نو هڅه دې کړې چې وچې شیدې ورکړې؟ وچې شیدې نشته. خدای دې روغه لره، په ځان پام کوه. دلته میندوارې ښځې دي چې د ژوند لومړنیو اسانتیاو ته لاسرسی نه لري او زیږون ته هم لږ وخت پاتې دی. برېښنا نشته. په هره خونه کې ګڼې کورنۍ اوسیږي چې تیاره کې وخت تیروي. هلا نه میاشتنی ماشوم لري او بیا میندواره ده. میندواره؟ هو. د څو میاشتو؟ اووه. او ناروغي دې څه ده؟ موږ ټول ناروغان یو. دا څه دي؟ ډېر لوړ دی؟ د وینې فشار د ډېر لوړ دی. میړه یې چیرته دی؟ سبا یې باید لاندې کلینیک کې ډاکټر ندال ته ورولي. د وینې فشار او شکرې کچې له امله درملنې ته اړتیا لري. هغه روغتون ته اړتیا لري چې پر ماشوم یې څه ونه شي. دغه پناه ځای ته د وفا له راتګ وروسته اسرائیلو پر ودانۍ هوایی برید وکړ. دا هماغه سره میاشته چې ما د ناروغانو لیدنه او درملنه پکې کوله. زه نیکمرغه یم چې نن د ناروغانو لیدو لپاره بهر ونوتم. درې امبولانسونه او 15 ټپیان. درې توغندي یوازې 15 دقیقې مخکې ولګېدل. خدای دې موږ له لا بدو پیښو وساتي. افغانستان تل نږدې له شمالي وزیرستان د پاکستان قومي اسمبلی ته د ملي دیموکراتیک غورځنګ په استازیتوب کاندید محسن دوړ د خبر پښتونخوا په میرانشاه سیمه کې د ډزو په یوه پیښه کې ټپي شوی دی. چارواکو ادعا کړې چې دوړ یوې حکومتي ودانۍ ته د ننوتو پر مهال ویشتل شوی. د یوه شخصي خبري چینل له مخې د ټاکنو د پایلو ځنډېدو په ضد د یوه سیاسي ګوند د پلویانو لخوا د احتجاج پر مهال دغه ډزې شوې دي. پر وخت کې د پاکستان د پاوځ مشر دغلته په بریالي ډول د ټاکنو ترسره کېدو له امله خپل هیواد ته مبارکي ورکړې ده. خو جنرال عاصم منیر وویل چې د دې لپاره چې پاکستان د ویش او بې نظمۍ له سیاست ووځي باثباته کس ته اړ دی. تر اوسه ډېرې پایلې اعلان شوې دي، خو لا هم په ښکاره ډول هیڅ ګوند اکثریت څوکۍ نه دي ګټلې. آزادو کاندیدانو چې د پخواني لومړي وزیر عمران خان ملاتړ ورسره دی ډېرې څوکۍ ګټلي. پاوځ د پخواني لومړي وزیر نواز شریف د ګوند پاکستان مسلم لیگ چې د ملي یووالي حکومت د جوړولو په اړه یې خبرې پیل کړي دي ملاتړی بلل کیږي. په دې کې کیدای شي د وژل شوي لومړي وزیر بېنظیر بوټو زوی بلاول بوټو زرداری په مشرۍ د پاکستان پیپلز ګوند هم شامل وي.